د اکسل بیسکس په دې درس کې د پرنٹ په مشکلاتو باندې غږیږو. په اکسل کې پرنٹنګ نظر نورو پروګرامونو ته یو څه متفاوت هم ده او یو څه مشکل هم ده. مثلا که دا ریپورټ زه پرنٹ کوم، دې فایل باندې به کلیک کړم، پرنٹ. دلته ګورې ماته د دې پرنٹ پریویو ښیي. په دې پریویو کې د دې راپور دا ساحه هم نه پرنٹ کیږي او د دې وروستنی چارټ د آخرنۍ ساحه هم په پرنٹ کې نه راځي. خو که په نمبر آف پیجز کې وګورم، وایي چې دا راپور به په څلورو صفحو باندې پرنٹ کیږي او دا یې لومړنۍ صفحه ده. په دې نیکسټ پیج بټن باندې کلیک کړئ، په دویمه صفحه کې به دا ساحه پرنٹ کیږي. بیا په نیکسټ پیج بټن باندې کلیک کړئ، دریمه صفحه کې به دا ساحه پرنٹ کیږي. بیا نیکسټ پیج بټن باندې کلیک کړئ، څلورمه صفحه کې به دا ساحه پرنٹ کیږي. دا چې څرنګه کولی شو دا مکمل راپور په یو صفحه باندې پرنٹ کړو، په دې باندې لږ وروسته کار کوو. د پرنټنګ دپاره د پرنټ اورینټیشن ډېر مهم ده. که چیرته ستاسو راپور په پورټریټ شکل باندې ترتیب شوی، بیا ورته پورټریټ اورینټیشن انتخاب کړئ. خو که دا راپور په لینډسکیپ شکل باندې ترتیب شوی وي، بیا ورته د پورټریټ اورینټیشن په ځای لینډسکیپ اورینټیشن انتخاب کړئ. زما دا راپور په پورټریټ شکل باندې ترتیب شوی ده، نو د لینډسکیپ اورینټیشن په ځای ورته پورټریټ اورینټیشن انتخابوم. بل مسله د سایز ده. په دې سایز کې همیشه هغه سایز ورته انتخابوي کوم کاغذ چې تاسو سره په پرنټر کې موجود وي. مثلا که تاسو سره په پرنټر کې A4 کاغذ موجود وي، نو دلته هم ورته A4 سایز انتخاب کړئ. او که چیرته تاسو سره په پرنټر کې لیټر کاغذ موجود وي، دلته هم ورته لیټر انتخاب کړئ. بل مسله د مرجنز ده. مرجنز په پرنټ کې د دې کاغذ شاوخوا سپینې ساحې ته ویل کیږي. دا شاوخوا سپینه ساحه د دې مرجنز آپشن په واسطه کولی شو چې کمه یا زیاته کړو. مثلا اوس نارمل انتخاب ده. که زه نارمل په ځای ورته نیرو انتخاب کړم، ګورې دا سپینه ساحه یو څه کمه شوه. واپس غواړم چې مثلا نارمل ته راشم، واپس ګورې دا ساحه یو څه زیاته شوه. د سکیلنګ په واسطه کولی شو چې د دې راپور د پرنټ اندازه شرینګ کړو. اوس ګورې دلته نو سکیلنګ انتخاب ده، نو د دې راپور دا ساحه او د دې اخرنی چارټ دا ساحه نه پرنټ کیږي. زه غواړم چې نه دا دې هم په پرنټ کې راشي. که د نو سکیلنګ په ځای ورته فټ شیټ آن ون پیج انتخاب کړم، ګورې هغه ساحې چې هغه په پرنټ کې نه راتلې هغه به هم پرنټ کیږي. په سکیلنګ کې نور دو آپشنز د فټ آل کالمز او فټ آل روز دي. که غواړې چې مکمل کالمز دې په همدې پیج باندې پرنټ کړي، نو بیا ورته دا آپشن انتخاب کړئ. او که غواړې چې مکمل روز دې پرنټ کړي، بیا ورته دا آپشن انتخاب کړئ. خو دا دواړه آپشنس هغه وخت استعمالیږي کله چې د دې ریپورټ اندازه کالم لیول هم د دې پیج نه زیات وي او رو لیول هم د دې پیج نه زیات وي. په دې راپور کې که زه اوس دا فټ آل کالمز هم انتخاب کړم، دا به هیڅ توپیر نه کوي. خو که زه د فټ آل کالمز په ځای ورته فټ آل روز انتخاب کړم، ګورې اوس به دا روز مکمل پرنټ کیږي. خو دا آخرنی کالم د پرنټ له ساحې نه ووت. اوس که زه دلته دویم پیج ته راشم، ګورې دا ساحه به په دویم پیج باندې پرنټ کیږي. زه غواړم چې نه دا دې هم په لومړي پیج باندې پرنټ شي. دلته ورته واپس یا فټ آل کالمز انتخاب کړئ او یا فټ شیټ آن ون پیج. اوس ګورې دا مکمل ریپورټ پر آتا په یو صفحه باندې پرنټ کوي. دا راپور به اوس ماته د صفحې په ټاپ لیفټ کارنر باندې پرنټ کوي. زه غواړم چې د دې ټاپ لیفټ کارنر په ځای په سنټر باندې پرنټ کړم. د هغې دپاره په دې مرجنز آپشن باندې کلیک کړئ، کسٹم مرجنز. دا دواړه آپشنز ورته آن کړئ، اوکې. اوس ګورې دا راپور به د صفحې په مابین باندې پرنټ کیږي. دا مکمل آپشنز په پیج لے آؤٹ ٹیب باندې هم موندلی شو. په دې پیج لے آؤٹ ٹیب باندې کلیک کړئ. له دې ځایه کولی شو چې هماغه مرجنز اورینټیشن یا سایز ورته انتخاب یا تبدیل کړو. همدارنګه د سکیل ټو فټ په واسطه کولی شو چې د پرنټ سکیلنګ ته تغیر ورکړو. ګورې اوس ون بای ون ده. که زه دا دواړه اټومیرک ته واړوم، ګورې د سکیل فیصدي ورسره 92 ته تغیر شوه. خو دا که زه په دې بټن باندې کلیک کړم، پرنټ پریویو ته راشم، ګورې د دې راپور دا ساحه به په دې صفحې باندې نه پرنټ کیږي. که دا زه نیکسټ پسې وم، ګورې هماغه ساحه به په دې دویم پیج باندې پرنټ کیږي. خو زه غواړم چې په همدې لومړني پیج باندې پرنټ شي. په ویټ ان هایټ کې به د اټومیټک په ځای ورته واپس ون پیج واخلم.
ورې د سکیل اندازه ل 299 تر کوز شو اوس کز کنټرول پی پس یو هم ګورې دا مکمل راپور به په یو صفحه باندې پرنٹ کیږي د سکیل فیصدی په عادي حالاتو کې سلوي خو کله کتا سو کسٹم سکیلنګ ورته انتخاب کړي د دې فیصدی به ورسره کته او پورته زی مثلا اوس په یو اتیا کې دا کزه د دې کالم اندازه او سره کم کړم ګورې درا اتیا ته لوړ شو واپس کده د کالم اندازې او څه زیات کړم واپس به یو اتیا تر کوشي کغواړی چې د ایکسل ګریډ لاینز او یا د کالم او رو هیډرز هم په صفحه باندې پرنٹ کړي د ګریډ لاینز او هیډنګز لاندې د پرنٹ آپشنز ورته ان کړي اوس که کنټرول پی پس یو هم ګورې دا هیډنګز به هم پرنٹ کیږي او ګریډ لاینز به هم پرنٹ کیږي دا دواړه آپشنز به واپس ورته آف کړم که غواړئ چې د راپور یو مشخصه برخه پرنټ کړئ د هغې دپاره دوه طریقې دي لومړۍ طریقه داسې ده چې هغه مشخصه برخه ورته انتخاب کړئ کنټرول پی دلته د پرنټ اکټیو شیټس آپشن انتخاب ده په دې بټن باندې کلیک کړئ پرنټ سلیکشن اوس ګورې صرف هغه ساحه راته پرنټ کوي چې ما ورته په شیټ کې سلیکټ کړې وه خو تر دې بهتره طریقه یې دا ده چې هغه خپله مشخصه ایریا ورته انتخاب کړئ په پرنټ ایریا آپشن باندې کلیک کړئ سیټ پرنټ ایریا آپشن باندې کلیک کړئ اوس که کنټرول پی پسې ووهم ګورې دلته پرنټ سلیکشن انتخاب ده که زه د پرنټ سلیکشن په ځای ورته پرنټ اکټیو شیټس هم انتخاب کړم صرف هماغه ساحه راته پرنټ کوي کومه چې ما ورته سیټ کړه د پرنټ ایریا کلیئر کولو دپاره واپس په همدې بټن باندې کلیک کړئ کلیئر پرنټ ایریا اوس که زه کنټرول پی پسې ووهم ګورې واپس یې راته مکمل شیټ راواخیست که غواړئ چې د هرې صفحې دپاره په شیټ کې جدا جدا ساحه مشخص کړئ د هغې دپاره د پیج بریکس آپشن استعمالیږي خو د بریکس آپشن دپاره لومړی باید نو سکیلنګ انتخاب کړو کنټرول پی د فټ شیټ آن ون پیج په ځای ورته نو سکیلنګ انتخابوم اوس که زه وغواړم چې زما دا ټیبل دی په یو صفحه باندې پرنټ شي دا چارټ دې په بله صفحه باندې پرنټ شي او دا وروستنی چارټ دې په بله صفحه باندې پرنټ شي د دې لپاره د پیج بریکس آپشن استعمالیږي د دې چارټ په آخر کې دا سل به ورته انتخاب کړم بریکس آپشن باندې کلیک کړئ انزرټ پیج بریک لاندې راځم د دې چارټ په آخر کې دا سل به ورته انتخاب کړم بریکس انزرټ پیج بریک لاندې راځم د دې چارټ په آخر کې دا سل ورته انتخابوم بریکس انزرټ پیج بریک اوس ګورې که زه کنټرول پی پسې ووهم دا ټیبل راته په لومړۍ صفحه باندې پرنټ کوي نیکسټ دا لومړنی چارټ به په بله صفحه باندې پرنټ کیږي بیا نیکسټ پسې ووایي دا چارټ به په بله صفحه باندې پرنټ کیږي خو دلته هم که موږ وګورو د دې چارټ دا ساحه په دې صفحه باندې نه پرنټ کیږي د دې دپاره یا خو د دې چارټ اندازه ورته کمه کوي مثلا زه دا تر دې کالم پورې کموم دا چارټ انتخابوم د دې چارټ اندازه هم ورته تر دې کالم پورې کموم اوس که کنټرول پی پسې ووهم په نیکسټ پیج بټن باندې کلیک کړم ګورې دا چارټ به مکمل پرنټ کیږي که غواړئ چې په دې پیج بریکس کې تغیرات راولئ د هغې دپاره په ویو ټیب باندې کلیک کړئ د نارمل په ځای ورته پیج بریک پریویو انتخاب کړئ له دې ځایه کولی شو چې په دې پیج بریکس کې منولي تغیرات راولو مثلا دا پیج بریک زه غواړم چې یو رو یې راښکته کړم همدغه رنګ دا پیج بریک هم غواړم چې یو رو لاندې راولم دا پیج بریک هم کولی شم چې یو رو لاندې راولم یا دا پیج بریک کولی شو چې یو کالم دیخوا راولم اوس کنټرول پی باندې کلیک کړئ ګورې په لومړۍ صفحه باندې به راته ټیبل پرنټ کړي په دویمه صفحه باندې به راته لومړی چارټ پرنټ کړي او په درېمه صفحه باندې به وروستنی چارټ راته پرنټ کړي له ایډیټنګ وروسته ورته واپس نورمال ویو انتخاب کړئ دا درس تر همدې ځای وو که ویډیو مو خوښه شوې ویډیو د سره لایک کړئ ملګرو سره شریک کړئ او په کمنټ کې را سره خپل نظریات خامخا شریک کړئ ډیره زیاته مننه